ګرانو دوستانو ګوره تاسې داسې دا دي په واورو باندې اخته دي واورو ټولۍ ځکه چې خلک ډېر خوشوهېږي نو دغه کیسه ده دا ښه خبره ده چې سره ټولۍ کې چې خلک راوځي د واورې څخه خوند هم سم واخلي نو دا دي کوچنیان وتلي دي ګوره تاسې وینئ دا د واورې شیطانان جوړوي د واورې ورویشتنګ کوي په واورو باندې نو بس د هغه د دې واورې خو نو بس هغه خوند دی لاندې ډېر ګورم ځکه چې احتیاط کوم چې شوی نه سم پر دا بله به راوښتلی یم نه به ویډیو بیا نه به زه سم پاتې سوی یم نو دغه خبره ده د باندې به وروځو د خیره سره چې د باندې منظرې وکړو چې د باندې څه کیسه ده نو انشاءالله ویډیو به تر اخره پورې ګورئ دا د خیره د باندې نظاره داسې که تاسې وینئ پر ګردو مټران دغه دیواره پرتې دي تاسې وینئ او دا رسټورنټونه ګرده بند دي نن بیا لوکډاون ورځ هم ده نو چې د لوکډاون شروع سوی دی ګرده رسټورنټونه بند سوي دي او بل 40 ساعته لوکډاون چې دی هغه 2 ورځې یې نو دا نورې ورځې هم مټرانو دا شان کاروبار خلاص یې هم رسټورنټونه ګر سره بند دي اوس به د خیره سره د شاپینګ مال وخوا ته هم ورسو چې یو څه سودا به وکړو که مو د طبیعت شان و هغه به رانیسو نو بالا به دا کار چې مو وکړي بالا به نو د خیره سره د کور پر خوا روان شو ما خو نو ماسک نه دی راخیستی بس د دغه څه زه استفاده کوم دا در ماسک ډېر ښه دی فایده هم لري سړی په تود هم وي د ماسک کار هم ځینځای اخیستی شي او ساه دې هم هغه رقم نه پکښې بندېږي نه هغه ماسک د سړي ساه ګرد ور ونیسي نو دا دې د خیره سره و مال ته دننه سولو اوس به دغه شان د ښکاره کړو دا انټرنس دی نه عامه ورځ کې دلته ډېر رش دی نن هم رش نشته نه دا وینې د کوټو سیکشن دی دلته نو بالا دا کوټونه رقم په رقم کوټونه دي دلته دغه کوټونه ډېر خلک خوښوي ځکه چې ډېر فنډ دی نه د دې ځای دغه چې د هوا ډېره سړه ده ډېره یخ وي نو په دې انسان مجبور دی چې څه دغه فنډ کوټ ولري نه نو دا نو بیخي غټه مغازه ده د ژوند اړمن شیان ګرده پکښې کې دي ښه دغه پر چا مناسبه ریټونه هم دي دغه در هغه نورو پورې نو ډېر رقم په رقم شیان دي ګوره تاسې کتای شئ ښه بیخي غټ ځای دی داسې کوچنی ځای نه دی تاسې داسې ګوره خوند ځینځ واخلئ بیخي یا چې داسې یو 2 کیلو به وي 2 کیلومتره به وي داسې مخامخ توره دا بالا د هغه شان دي رقم په رقم یوه بله خبره هغه ده چې ترکیې ته هر وخت که رالاست که مو هر وخت دغه انرژي الکوزي انرژي ډېره یادېدله نو دغه رانیسئ دا انشاءالله تعالی د هغه ته ډېره ورته ده ډېر ورته سوی دی ټیسټ یې تقریبا کله اخیستی ارزانه هم ده بیخي ډېر ارزانه تقریبا 2 لیرې 1.95 لیرې باندې د دې قیمت دی نو ډېر ښه خوند لري که خاص کله الکوزي چې خورئ دا خو نو پوهېږئ چې دا د چا دپاره کړي دي نن کومه ورځ ده 14 فروري ده نو سر به مو خپله خلاص نو دا مال ماشاءالله ته وګورئ دا بردوالی دی او دغه زه په مابینځ کې ولاړم دا یو سر دی مخامخ او د هغې ستاسې وینې ګوره دا بل سر دی بیخي اوس دا د معلومېږي بیخي غټ دی بیخي غټ دی 100 روپۍ بیخي
سړی چې 2-3 پلا سره ولاړ شي بالا ستړی شي. نو د خیره سره سودا وشو چې دا دې پکښې دی نه ګوره تاسې د داسې دا دوکانونه وینئ ګرده باندې اما دا د ضرورت سامان چې دی هغه شان دا د ګوره خلاص کاونټران شته نو خلک خپلې سوداوې کوي الله د خیره کور سره دی نه د خیره سره سوداوې وشولې دا دی اوس به د خیره د کور په خوا روان شو نو چې پلا یخ شي بیا پسې یخ ډرینک شي نه انرژي در شوم ډرینک نه در شوم خدای دې هغه م په نصیبوي نه په ژوند نه مو دې خدای ورته اړباسي نو د خیره سره د دا واورې سره به انرژي وچښو چې خوند پر واخلو دا دې ګوره تاسې لیده شي بېرته ماشاءالله تورته ګوره واه واه بیخي نامې خوند کوي د الکوزي خوند پر واخلو یارانو بیا نو په دغه یخ په یخه واوره کې د یخ ډرینک یا انرژي چې څښې جلا خوند کوي شکونه دي شکونه دا خو نو هغه زموږ د انډیوال خان بایي ویډیو مې نن لیدله نو هغې مس په مغزو کې پاته سو د هغه خبره چې بس شکونه دي شکونه رښتیا مې شکونه دي هغه هم د لې راغلی دی ته ګورئ په دغه لارې کې دا اصلي لاره هغه خواته وه اصلي لاره هغه خواته وه نو نه پوهېږم چې هغې ولې بنده کړې وه شاید کنسټرکشن یو کار مار پر شروع یې نو دغه اوس خلاصه کړې ده او دا فکر کوم نوي دوکانونه د دې خلاصېږي نه دواړه اړخو ته تاسې داسې